أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة آیت نمبر 30 رکو نمبر 4 وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. عزتمندو کله چې الله رب العزت د انسان تخلیق کولو، الله رب العزت په دنیا کې انسان پیدا کولو، نو فرشتو الله رب العزت ته وفرمایلو چې الله ته په ځمکې مخ باندې داسې خلق پیدا کوي، په ځمکې مخ باندې داسې خلیفګان جوړوي چې هغه په ځمکې کې فساد پیلوي، هغه په ځمکې کې وینې تلوي، ته داسې خلق پیدا کوي. اے الله موږ دې تو تسبیح کوو، موږ دې تو عبادت کوو، موږ تو پکې بینو. الله ته انسان ما پیدا کوه، ځکه چې انسان پیدا وکړي هغه به وینې تلوي، قتل او غارت به کوي، ګناهونه به کوي، د تو نه فرمانه به کوي. نه الله رب العزت فرشتو ته وفرمایلو چې فرشتو اگر کدا ټول عملونه کوي خو بیا ځې انسان پیدا کوم، ځکه د انسان پیدا کولو باندې زه پوهېږم تاسې نه پوهېږئ. نه الله رب العزت په دې آیات مبارکه کې دا خبره کوي. وَإِذْ قَالَ کله څه ویلو رب دې ته، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ کله څه ویلو رب دې ته، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتو ته، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتو ته. فرشتي دا دی الله رب العزت مخلوق ته، او فرشتي الله رب العزت نور نه پیدا کړی دي، او د فرشتو ځای کوم یو دا مسکن کوم ده، فرشتي کوم ځای کې اوسېږي؟ اسمانونو کې اوسېږي. دا څومره فرشتي دي، دا دی الله رب العزت حکمونو پوره کولو کې لګیا دي، دی الله په حکمونو کې مصروف دي، ذره برابر دی الله نه فرمانی نه کوي. څوک دی الله په تحمید کې په تقدیس کې مصروف دي، یعنی دی الله حمد بیني، دی الله پکې بیني، څوک په رکوع کې دي، څوک په سجدي کې دي، څوک په تسبیحاتو کې دي، مختلف قسمه فرشتي مختلف عبادتونو کې لګیا دي. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ کله څه ویلو رب دې ته، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتو ته، إِنِّي جَاعِلٌ څه بېشکه زه پیدا کوم، فی الارض په ځمکې کې، خلیفه نه څه مراد ده؟ خلیفه نه مراد دا ده چې دا داسې قوم ده چې یو بل نه باد کې رسي، یعنی الله والا خلق، نیک خلق، یو لوړ شي بل رسي، بل لوړ شي بل رسي. داسې بنئ چې انسان په دې دنیا کې دی الله نائب ده، دا غلطه خبره ده. خلیفه نه وایه، خلیفہ دا مطلب چې یو قوم نه بعد بل قوم روشي، نیک خلق، صالح خلق، دا دی الله اوامرو باندې عمل کوي، نواهیونه ځون ساتي، دی الله حکمونو باندې عمل کوي، او الله کوم شي نه منع کړی ده هغه نه کوي. قالو فرشتو ویلو، الله ته فرشتو ویلو، اتجعل آیا پیدا کوي، فیها په دې ځمکه کې، من هغه څوک یفسد فیها څه فساد به پیلو کوي په دې ځمکه کې، ویسفک الدماء او بیوي به وینه، یعنی په ځمکه کې به فساد پیلوي او وینه باتلوي، قتل و غارت به کوي، اتو نه فرمانی به کوي. دا انسان ته ما پیدا کوه، موږ تو یو کنه، ونحنو او مونږه، نسبحو اتو تسبیح بینو، بحمدک او تو حمد بینو، ونقدسو او پکی بینو لکا دی تو دی پارا. اے رب می تو تسبیح بینو، می تو حمد بینو، می تو پکیا بینو. قال الله تو فرمیلو، انی یقینا زه اعلم پویګم ما په هغه څه باندې لا تعلمون چې تاسو نه پیږئ،
تاسو خدي طرف ته ګورئ چې دا به قتل و غارت کوي وینه به تلئ د الله نه فرمانۍ به کوي بل طرف ته دا انسان زه خلیفه ګرځوم د انسان د واجب نه معاشري کې ډیر خلک د هدایت ولا جوړ شي دا انسان ډیر قیمتي ده دا انسان که اسلام قبول کی ایمان وروړي به دی وی انسان دی واجب نه الله رب العزت ټول خلکو ته هدایت کوي بیا الله رب العزت معاشري کې هدایت ولا خلق پیدا کوي ایمان ولا خلق پیدا کوي که انسان ته الله رب العزت هدایت وکړي وعلم اوس د ځکه الله رب العزت آدم علیه السلام ولا خبره کوي ګور آدم علیه السلام ته الله څخه علم ورکو کنه علم ګور ډیر لوی مقام لري علم دی واجب الله رب العزت فرشتو ته ویلو آدم علیه السلام ته سجدا وکړي آدم علیه السلام ته الله علم ورکړو هغه نه بعد علم دی واجب الله دور لوی مقام ورکو الله فرشتو ته حکم وکړو آدم ته سجدا وکړي ځکه آدم علیه السلام ته الله علم وعلم او وی خیلو الله رب العزت آدم علیه السلام ته الاسماء نمی كلها د ټول شیونو نمی وتوخیل علم وتوخیل ثم عرضهم بيشكو على الملائكه وفرشتو بندي فقال بس الله تويلو انبئوني خبروا كموتا باسماء ونمو سرا هؤلاء دغه شینو ان کنتم صادقین کتی ته تو سر اختیار الله تو فرمایلو چې فرشتو آدم علیه السلام ته کوم علم ورکو کوم نامه متوخیلی کتو سر اختیار یون کی و آدم علیه السلام ته کوم نامه وخیلی دا نامه تو سر متوخی تو سر متوخی آدم علیه السلام ته کوم نامه وخیلی تو سر علم شتو متنامه وخی قالوا فرشتو ویلو سبحانك پکیدا اے الله تو دا پارا لا علم لنا نشتو امودی پارا علم الا مگر ما هغه علم علمتنا سمونږ ته تور کړه اے الله تو مو ته کوم علم ورکړه دا بس هغه علم سره دا هغه نه زیات خمول مسره لور علم نشته آدم علیه السلام ته کوم نمی خیل دي یا غنمو علم په مسره نشته علم خلا تو مو ته نه درکړه بس مو هغه علم ده ته مو ته کوم ورکړه دا انك بشکته انت العليم الحكيم تو پوي الحكيم او حکمت ولای الله رب العزت هر کور کې خپل حکمت تا قال الله رب العزت فرمایلو یا آدم اے آدم الله پاک آدم علیه السلام تو فرمایلو انبئهم خبر ورکا دویتا فرشتو ته خبر ورکا باسمائهم ونمود الشينو کومو نامې مو تو توخیلی د کومو شیونو نامې مو د توخیلی یا هغه ولا خبر ورکا اوس دا نامې د چی شي وي دا نامې د سړی وي او یا دا نامې د شیونو وي په دنیا کې څوره شیونه دي یا غو نامې وت الله وخیل او دی یغو نامو کوم خصوصیات و توخیلو دې نامې دا خاصیت ته او فائدې او توخیلی الله رب العزت القاء او د الهام په ذریعه سره آدم علیه السلام ته ټول وخیلو بیا الله رب العزت آدم علیه السلام ته فرمایلو صدا نامې ته فورا بیان کا آدم علیه السلام بیان کی او فرشتو بیان نه کی ځکه فرشتو ته الله علم نو ورکړه د سره الله رب العزت فرشتو باندې د آدم علیه السلام تخلیق دا واضح کو آدم علیه السلام پیدا کړی قال الله رب العزت وفرمایلو یا آدم اے آدم انبئهم خبر ورکا دویتا باسمائهم پنمود شینو فلما انبأهم بس هر کلا خبر ورکو دویتا باسمائهم پنمود شینو قال الله جل شانه فرمایلو څنګه نامې وتوخیل فرشتو ته الله وفرمایلو الم اقل لكم ایتو ستمویل نو انی اعلم بشکا زپویګ غیب السماوات په پټو شیونو د اسمانونو والارض او د زمکو اسمانونو کې سوره پټ شیونو دی په هغه علم موته ده هغه نه زه خبره واعلم او زه پوهیږم ما په هغه شیونو باندې تو بدون از تاسو ظاهروي و ما په هغه شیونو باندې کنتم تکتمون چې تاسو پټوي تاسو کوم پټ شیونو دی هغه موته پاته ده او تاسو کوم جوان شیونو دی هغه موته پاته ده واذ قلنا د ځکه ګوره آدم علیه السلام د پاره حکم وشو
چې تاسو آدم علیه السلام ته سجدا ولګي. الله رب العزت فرشتو ته ویل چې آدم علیه السلام ته سجدا ولګي. ټول فرشتو سجدا ولګوله مګر شیطان سجدې نه انکار وکړو. شیطان دا سجدا نه ولګوله. وَإِذْ قُلْنَا کله ویلو مو للملائکه فرشتو ته اسجدوا سجدا ولګي لآدم آدم علیه السلام ته فسجدوا نو ټول فرشتو سجدا ولګوله الا مگر ابلیس سجدا نه ولګوله. اوس ګوره سجدا ولګوله. دی خبره ته مو عزتمندو سوچ وکړو. الله نه علاوه بل چا سجدا لګول دا کفر ده، دا شرک ده. الله پاک نه علاوه بل چا سجدا نه لګو، بل چا عبادت نه کو. خدای ځکه بیا فرشتو څنګه آدم علی السلام ته سجدا ولګوله؟ نه جواب دا ده چې دا سجدا دا دی تعظیم دی پاره وا، د اکرام دی پاره وا. دا سجدا دی عزت دی پاره وا چې آدم علی السلام عزت وشي، د آدم علی السلام تعظیم وشي. دا سجدا د تعظیم دی پاره وا، د عزت دی پاره وا، د عبادت دی پاره نه وا. دا صرف انحنا وا، یعنی سر بعض علماء دا انحنا وا ساری ټیټ کړو او دا که سجدا وا دا صرف د عزت دی پاره وا، اکرام دی پاره وا، د عبادت دی پاره نه وا. خو شیطان ونه انکار وکړو، شیطان تکبر وکړو. الله رب العزت دا ذلیل کو. اخرج منها فانك رجيم. جنتونو نه الله رب العزت شیطان دار وشړل. واذ قلنا کله ویلو مونږه للملائکه فرشتو ته اسجدوا سجدا ولګي آدم علیه السلام. زکا علماء لیکلي چې الله علم ورکو، علم دی واجن الله دور لوی مقام ورکو. فرشتو ته الله ویلو چې آدم ته سجدا ولګي، ویلي آدم تو سن لوی دا، آدم ته مو علم ورکو، علم دی واجن مقام لوی شو. عزت مندو کوم خلق علم سره لګیدلي دي، علما دي، علماء ته الله ډیر لوی مقام ورکړل، ډیر لوی علم الله علماء ته ورکړل. فسجدوا سجدا ولګول فرشتو الا ابلیس مگر ابلیس ونه لګول. اوس موزت مندو بل خبره ته سوچ وکړو. د شیطان خپل نامه عزازیل و. شیطان خپل نامه څه؟ عزازیل. ابلیس وته ویلی ابلیس یې دی الله رحمت نه امیده، دی الله رحمت نه مایوسه، دو دی الله رحمت نه امیده شول زکوته ابلیس یې. او شیطان وته ویلی شیطان یې خبيسته، دا رټل شو دا خبيسته زکوته شیطان یې. شاکی مختار صاحب رحمت الله علیه لیکلی دی چې شیطان دا عابد او شیطان ګوره په مخ ته ځمکه باندې داسې زوی نه و چې شیطان ورکه سجدا نه ولګولي، دور عبادت پې کولو، لوی عابد و عبادت پې کولو. او دویم شیطان عارف او الله پیژندلو چې دا الله ده، الله پیژندلو. او دریم شیطان عالم او هر څه نه خبر و. خشاس بلیکلی چې به الله برباد ویل کو، چې عابد او عارف او عالم او بیا ویل تبو شو. زکا چې عاشق نه او عشق نه او الله سره کدو په الله باندې عاشق وا عشق وا ندی ته څنګه حکم وشو نو په کور دا فورا سجدا لګولې وا. دې زړه عشق نه خلیو، دې زړه دی الله مين نه خلیو. نه بیل عبادت، بیل معرفت، بیل علم دا انسان ته فایده نه ورکوي. چې عشق نه وي په زړه کې، الله سره مینه نه وي، الله سره محبت نه وي. کله دې الله سره محبت وا، الله سره عشق او مینه وا، نو فورا به آدم علیه السلام ته سجدا لګولې وا. دی لوی وکړه تکبر وکړو نه الله رب العزت دا برباد. ابا انکار وکړو شیطان، واستكبر لوی وکړه وکانه من الکافرین، او دا شیطان د کافرونه. دی الله په علم او په تقدیر کې شیطان دا کافر خلقو نه و. موزت مندلوی تکبر دا الله سره خوان کوي. الله فرمایي الکبریا ردائی، تکبر دا د مو ټکرای ده، دا د مو چادر د دې ته بلوس نه وروړي. دی الله ټکرا به انسان نه پسروي. الله موزت تکبر الله سره خوان کوي، انسان سره عاجزي خوان کوي. من تواضع لله رفعه الله. الله یې چوي مو دي پر عاجزي وکړه زه ډېر لوی مرتبه وي.
ومن تکبر لله وضعه الله. چا چې تکبر وکړو الله یې زبې پست او ذلیل کړو، زبې تباه کړو. تکبر نه مو عزتمندو ځان وساتو. دې تکبر دی واجنه شیطان جنتونو نه رکوش شول. دې لوی دی واجنه الله رب العزت شیطان کوم ځای نه کوم ځای ته ورسول. لفظي ترجمه ته ګورو. وَإِذْ قَالَ کله چې ویلو ربک رب دې تو للملائکه فرشتو ته انی څه بشکا ز جاعل پیدا کوونکی فی الارض پزمکه کې خلیفہ یعنی زه پزمکه کې خلیفہ پیدا کوم. قالوا فرشتو ویلو اتجعل آیا پیدا کوي فيها پدزمکه کې من هغه څوک یفسد څه فساد پیلوي فيها پدزمکه کې ويسفك الدماء او ویني بتلینا حقا ونحن فرشتو ویلو څمونږه نسبح تسبیح بینه بحمدک حمد دي توکو ونقدس پکی بینه لکا دي تو دي پارا. قال الله جل جلاله وتوفر ميلو اني يقينا اعلم پوهیږم ما په هغه څه باندې لا تعلمون څه تاسو نه پوهیږئ. وعلم وخيلو الله رب العزت آدم عليه الصلاة والسلام تا الأسماء نمونا كلها دي طول شينو ثم عرضهم بيبيشكو بدوي بندي على الملائكة بيبيشكو دا نمونا على الملائكة فرشتو بندي. فقال بس الله ويلو انبئوني خبر روكموتا بأسماء پنمونو دي دوي بأسماء هؤلاء پنمو دي دغو شينو إن كنتم صادقين كچيتا ويرختوني. قالوا ملائكو ويلو سبحانك پاکی تو دی پارا لا علم لنا نشتو علم دی مو دی پارا الا ما مگر هغ علم علمتنا سمونت تارا کرده. انك بشکت انت العليم الحكيم تپوي او حکمت والی. قال الله جل جلاله وفرميلو يا آدم انبئهم خبر ورکا فرشتو تا باسمائهم پنمود دغو شینو. فلما انبأهم بس هر کلا چې خبر ورکو دوی تا باسمائهم پنمود شینو سرا. قال الله جل جلاله وفرميلو الم اقل لكم آیا مو تو ستنویلی انی اعلم سبشکا ز پویګم غیب السماوات په پټ شینو د اسمنونو والارض و د زمکو واعلم وز پویګم ما په هغه شینو باندې تبدون چې تو سي ظاهروي و ما په هغه شینو باندې کنتم تکتمون چې تو سي پټوي. واذ قلنا ذکل ویلو مونږه للملائکه ملائکتا اسجدوا سجدا وکیل آدم علیه السلام ته فسجدوا نو ټول ملائکو سجدا وکا الا ابلیس مگر ابلیس شیطان نه وکا. ابا انکار وکو واستكبر الوی وکا وکانا من الكافرین او دا شیطان دی کافرونو نه. صدق الله العظیم.